أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا وآتوا اليتامى أموالهم ولا تتبدلوا الخبيث بالطيب ولا تأكلوا أموالهم إلى أموالكم إنه كان حوبا كبيرا صدق الله العظيم. سورة النساء مدنية وهي 176 آية. دا سورة النساء مدني سورة مدينة منورة كي نازل شوي دي يوصل شبق أو يا آياتنا دي و24 ركوعا أو سليرش ركوعان دي يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة اي خلقوا هو يريغي تاسو دخبل ربنا اغرب جي تاسو پیدا کرئے من نفس واحدة ديو نفسنا وخلق منها زوجها بیا پیدا کړی دی الله پاک د دغه نفس نه زوجها د د جوړه وبث منهما رجالا كثيرا ونساء خواره کړی دی الله پاک د دې دواړو نه رجالا كثيرا ونساء سړی ډیر او ښځې ډیرې حضرت آدم علیہ السلام اول البشر اللہ پاک پیدا کر تمام انسانان و بابا حضرت آدم علیہ السلام آدم علیہ السلام دا خورنا اللہ پاک پیدا کر دی شپیت قسم خورا دزمک را جمع شلا خوشته شلا او بیا دا غینا دا آدم علیہ السلام بدن مبارک جوړ شو نوے فٹ اوچتوالے دا آدم علیہ السلامو سلورنی مشلے فٹا اوچتوالے دے او دا سینے پلنوالے دا لسنیم فٹا دے بدن د خورې جوړ شو روح پکې واچولی شو د روح اچولو نه پس ړومبی یې انټوشي وکړه او د انټوشي نه پس یې ړومبی خبر وکړه الحمدلله بیا فرشتو ته سلام کړی دی دینه پس الله علم ورکو
او یو امتحان او شو د فرشتو او د آدم علیہ السلام په شریکا هغه امتحان کې فرشته ناکام شوی سبحانك لا علم لنا الا ما علمتنا په دې الفاظ فرشتو د خپل بی علمي اظهار وکړ او د آدم علیہ السلام نه چې تپوس شوی دی نو فورا نه جواب کړی دی نو الله پاک یو انعام دا ورکړ چې تمام فرشتو ته حکم وکوي آدم علیہ السلام ته سجده وکړي نو ټولو ورته سجده وکړله او دویم انعام یې دا ورکړ چې جنت ته داخل کړ په جنت کې داخله وشوله اوس دې نه پس جنت کې هر څه شته ټول نعمتونه پکې وو خو د آدم علیہ السلام د پاره هم جنس پکې نه وو نو جنت د اوده کېدو یا د خوب او د مړ کېدو ځای نه دی جنت کې بنده همیشه بیدار وي او د جنت د نعمتونو خوند او مزه اخلي په آدم علیه السلام باندې خدای پاک پرکالی راوسته او د پرکاله په حالت کې ګسه پخته د آدم علیه السلام اوستې شوله او د دغې ګسې پخته نه حوا بیبي پیدا شوله وی حوا ته حوا ځکه وی انما سمیت حوا لانها مخلوقة من شیء حی دا پیدا شوی دا د جمدی سیزنا چې آدم علیه السلام دی اوس د آدم علیه السلام نه حوا بیبي پیدا شوی دا او چې څنګه عام انسانان پیدا کیږي د تولد په طریقه تولد او تناسل په طریقه نو په هغې طریقه باندې نه ده پیدا نو داسې د څوک نه وایي چې حوا بیبي خو د آدم علیه السلام لور ده نه لورې نه ده نه لور ده و نه خور ده بیا په جنت کې د آدم علیه السلام سترګې اوغړېدلې حوا بیبي جنت کې پیدا ده او آدم علیه السلام چې ورته وکتل نو دا ډېره خشته وه آدم علیه السلام لاس ور اوغزو وی فرشتو ته چې مه یا آدم ته لاس مه ور مخکې کوه حتی تؤدی مهرها سوچې د مهر نی ورکړې نو لاس به نه ور مخکې کوې وی چې مهر څه ورکړم ما سره څه دي وی فرشتو ورته وی حتی تصلی علی النبی محمد صلی الله علیه وسلم ستا اولاد کې پیغمبر محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم به پیدا کیږي په هغه باندې درود ووایا یو روایت کې دي چې درې ځله درود ویلې دی او بل روایت کې دي اوولس کره ته درود ویلې دی نو چې درود یې ووی دی مهر که نو نکاح په جنت کې د آدم علیه السلام او د حوا بیبي شوی ده وی په دې کې اشاره ده دې خبرې ته چې پیغمبر علیه السلام واسطه ده د کل موجوداتو لپاره که په ده یې درود نه وی ویلې په پیغمبر علیه السلام یې درود نه وی ویلې مهر به نه ادا شوی نکاح به نه وه شوی نو مهر ادایگی اوشوله بیا دنیا ته چې راغلی دي نو په دنیا کې د آدم علیه السلام نه او د حوا بیبي نه انسانان پیدا کېدل شروع شو وبث منهما رجالا کثیرا ونساء آدم علیه السلام نه او حوا بیبي دواړو نه الله پاک خواره کړل په دې ځمکه کې رجالا کثیرا ونساء کثیرا
سړی ډېر پیدا شو خزم ډېر پیدا شو دا آدم علیہ السلام با بچی چې کېدل نو یو الک او یو جنې برغ با پیدا کېدل بعض خلق وایي چې دا آدم علیہ السلام او دا حوا بی بی با روزانه دو بچی کېدل یو الک او یو جنې او بعض وایزان وایي وی سار بم دو کېدل او ما خام بم دو کېدل دا دواړه خبرې دروغ دي نه سار دوا او نه ما خام دوا دام غلط او ار رز دوا دوا پیدا کېدل دام غلط بلکې په خپل نیټه مقرر باندې با الک او جنې پیدا کېدل وان هوا حملت من آدم 20 بطنا أو 40 بطنا في كل بطن ذكر وأنثى دا آدم عليه السلام أو دا حوا بي بي شل زامن أو شل لوريان شوي دي شل زامن أو شل لوريان دا آدم عليه السلام أو دا حوا بي بي پیدا شو او دا به دوه دوه کېدل یو الک او یو جنې نو شل کرتې بچی روړي دي او هر کرت کې به یو الک او یو جنې وا او یو روایت کې سلویخ راځي نو سلویخ الکان او سلویخ جنکې پیدا شوي د دې نه زیاتی بل روایت پکې نشته بیا به آدم علیه السلام د دې خپلو بچو ودونه کول نو کم چې دوه برغ پیدا شوي د هغې خپلو کې نکاح جایز نه وه د موجوده وخت کې چې څنګه رور خور نکاح جایز نه ده نو دا خپل رور خور ګڼل کېدل د دوی نکاح جایز نه وه او بل ځل چې به پیدا شوي نو د دې ځل پیدا کېدو والا سره د هغوی نسبت د موجوده وخت په اعتبار داسې و لکه د تره د ترور او د ماما بال بچ چې دې ته موږ رور خور وایو خو نکاح مو سره کېږي د تر لور سره نکاح کیږي د ترور لور سره نکاح کیږي د ماما لور سره نکاح کیږي او خورم وته خلق وای وړوکوالي کې یو بل ته رور خور وای او چې اخر وخت راشي مور پلار یې غوښتنه وکړي نو هغه نکاحګانې کیږي نو د آدم علیه السلام خپل زامن لونه سلویخ یا اتیا او دینه پس چې ودونه به کېدل نو دا غې نه بیا نسل زیاتېده نو آدم علیه السلام چې وفات کېده سلویخ زره خپل بچی لیدلی دي دا ټول نوسان وسی کړ وسی کو دی ټیکری پر دی سلویخ تو زره ته رسیدلی دي بس منهما رجالا کثیرا ونساء نو په دنیا کې دا څومره انسانان چې دي دا ټول د یو آدم علیه السلام نه الله پیدا کړی دی الله د نش نه شته کړلې بقای درکړه په دنیا کې باقی اوساتلې نو د دغه الله نه یریږي د دې الله فرمان برداری ضروری ده دې ده کې دوه مضمونه ذکر کیږي اول دا چې الله خالق دی الله موجود دی الله تاسو پیدا کړلې موجود کړلې دویم دا چې تاسو سبب د وجود آدم علیه السلام شو یعنی یو ابو البشر حضرت آدم علیه السلام تاسو لپاره سبب شو دنیا ته دراتلو سبب آدم علیه السلام شو نو زمان اصلی تعلق د الله سره دی او بیا د یو آدم علیه السلام نه ټول پیدا یو نو په مخلوق کې د خپل نوع انساني سره به ښه سلوک کوو نوع انساني نو د الله تابعداري د خپل خالق تابعداري
او په مخلوق کې د خپل نوع رعایت کول دا غي سره خصلوک دا په انسان باندې لازم دی نور مخلوق سره هم احسان کې دا زناور دی مسلمان ته حکم داري چې په دې زناورو په ظلم نکې زیاتی کار د وس نه به پې نکې نو په دې نورو زناورو به هم انسان رحم کوي خصوصا په خپل نوع انساني باندې به ډېر شفقت کوي وایي دا تمام بني آدم داسې دي لکه د یو بدن اندامونه بني آدم اعضای یک دیگرن که در آفرینش زیک جوهرن بنی آدم د یو بدن اجزا دی اندامونه دی ځکه چې په اول وخت کې د یو آدم نه پیدا دی چې عضوی بدرد آورد روزگار و دیگر عضوها را نماند قرار و یو اندام که چره په درد شي چې عضوی بدرد آورد روزگار که یو اندام دردمن شي دیگر عضوها را نماند قرار نور اندامونو ته به قرار نه وي که د خپې قچه ګوته دې د شپې درد کوي سترګې به دې غړېږي اوده کېدی به نه شي ټول بدن به دې په لړزان وي که یوه سترګه دې خوږ وه ټول بدن به دې په لړزان وي خوب ته نشي کولی نو په دې دی که الله خپل خالقیت ښکاره کړی دی او د خپل طاعت تابعداري حکم یې ورکړی دی او د انسان سره د اتحاد حکم یې ورکړی چې متحد اوسېږي یو بل سره ښه تعلق ساتي یا ایها الناس اتقوا ربکم الذی خلقکم اے ټول خلکو او یریږی تاسو د خپل پروردګار نه الذی خلقکم هغه الله چې تاسو پیدا کړی من نفس واحده د یو نفس نه وخلق منها زوجها الله پیدا کړی دی د دغې نفس آدم نه زوجها جوړه ده وبث منهما رجالا کثیرا ونساء خوار کړی دی د دې دواړو نه رجالا کثیرا ناری نډیر و نساء او زنان ډیرې وخلق منها زوجها احادیث کې راغلی دی چې د آدم علیه السلام د ګسې پختې نه پیدا کېدل د حوا بیبي شوي دي پختې د یو طرف ته او بل طرف ته د انسان چې دا جوړې جوړې دي نو د زنانه پختې دا به دواړو طرفو ته جوړې جوړې وي او د نارینه پختې به ګس طرف ته یوه کمی او ښي طرف ته برابر جوړې وي وخلق منها زوجها الله پاک پیدا کړی دی د دې نفس آدم علیه السلام نه زوجها جوړه ده نه دا د ګسې پختې نه دا زنانه پیدا ده او دا ګسه پختې نری ده کږه ده کمزورې ده نو دا زنانه کمزورې دي ګزاره به ورسره کوې او که نیغې چې دا کږه پختې نیغومه نو ته که ورسره زور کوې نو ټق به ناری کې ماتېږي نو ډېر زور به ورسره نه کوې ګزاره کوه خو داسې پړې پې مه ورسستوه چې څنګه د نوي دي دا به بیا نور هم کږه شي نو حکمت عملی به ښه استعمال کې چې ډېرو کږېدو ته به هم نه پرېږدې او نیغوی یم ما دا به داسې کږه وي او ته به ترې خپله فایده اخلي واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام واتقوا الله او يريگه ده الله نا الذي اغا الله تساءلون به چه تاسو یو بل سره سوال کوي په خاطر ده الله
فواسطه دا الله والارحام او اويريگه دا قطع رحمنا خيال كوصل رحمي كوا لرحم خيال ساتا درشتداري خيال ساتا يو دا الله پنم بانده بنده سوال كي چا چاتر کار پیخ شیو نیکی دا تنیا دا اللہ پا خاطر دا فلانے کار را لوکا نو دا اللہ خاطر مخ کشی او کل یہ رور میں نے دا رور والے خاطروں کا دا کار را لوکا رور میں نے پلار میں نے تر میں نے ماما میں نے نو دا رشتہ داری دا دا رشتہ دارے خیال ساتل پکار ری او دا حاجت دا پارا دا رشتہ داری میں واسطہ جوڑی گی نو دا قطع رحمين زان ساتا و سل رحمي كوا تمام افراد انساني على العموم دا خسلوك لائق دي خود دي آيات كي دا رشتدار سر دا خسلوك حكم راغل دي بد سلوك و سرم كوا حديث مبارك كي راغل دي الله پاك فرمائي انا الله وانا الرحمن ز الله يما ز رحمان يما خلقت الرحم رشتہ داری ما پیدا کرے دا وشققت لها من اسمي ما دي لنم دخپل نم نجدا کرے دے دا رحمان و دا رحیم دا دین دا حرفون رواغشتل او رحم لفظ جوڑ کر فمن وصلها وصلته چاچه سل رحمی اکرلا زب اخبر رحمت سر یوزیکم ومن قطعها قطعته چاچه قطع رحمی اکرلا زب اخبر رحمت نجوداکم او بل حدیث مبارک کرا غلی دی اللہ پاک مخلوق پیدا کر چه فارغ شو ویدا سل رحمی رحم رشتداری چه دنو دارا پاس دلا او اللہ پاک پوری ان خطلا وی اللہ پاک ہوتا چه مح نوی دی رشتداری واتی چه هادا مقام العائد من کا من القطیعت سوک چه قطع رحمی کئی نو دا غد پناہ حاصل اولو دا زید تا پوری زکو ان ختم وی اللہ و توی چه تا پدیر ازا کی گی نا چه زی یو زی کم اغا سوک چه تا یو زی کی یعنی چه سوک چه لرحمی کی اغا زی خپد رحم سر یو زی کم او اغا کس کٹ کما چه ستا خیال نساتی قطع رحمی کی نو دا خپل رحمت نے کٹ کم وی رشتہ دارے وی چه ولی نا بل حدیث کی رازی اللہ فرمائی من وصلک وصلتو ومن قطعک قطعتو سوک چه تا وصل کی زب اخپل رحمت سر وصل کم چه تا قطع کی دا اخپل رحمت نبی کٹ کم او دا رشتداری پا عرش پور زولندی او دعا کی من وصلنی وصله اللہ ومن قطعنی قطعه اللہ وی سوک چه ما وصل کی اللہ دا اخپل رحمت سر یوزے کی سوک چه ما کٹ کی اللہ دا اخپل رحمت نکٹ کی یو حدیث مبارک کی راغلی دی من احب ان یبسط له فی رزقه اگر سوک چی غواری دے خوخی چی زما پر رزق کے دے فراخی راشی وینسع له فی اثره او دد عمر دے دیر شی فلیسل رحمه نو دے دے سل رحمیو کی کسو غواری چی عمر کے برکتوی رزق کے برکت وی دے دے رشتہ دار سرا دے رشتہ دارے خیال و ساتھی نو دے سل رحمے دو غٹ فیدی دی آخرت کے بے ثواب دیر وی
په دنیا کې د سله رحمې فایده داله رزق فراخه او عمر کې برکت. عبد الله ابن سلام رضی الله تعالی عنہ فرمای پیغمبر علیہ السلام مدینه منوره ته تشریف راوړ. وی زه حاضر شوم پیغمبر علیہ السلام دا کلمات مبارک ویل. اولمبه زما په غوږ کې رالن یا ایها الناس افشوا السلام واطعموا الطعام. یا ایها الناس اے خلکو افشوا السلام سلام خور کے واطعموا الطعام او پخلکو طعام خوروے وصلوا الارحام صلہ رحمی کوے وصلوا باللیل والناس نیام دشپی منزو نکوے چی خلق ادوی تدخلوا الجنة بسلام جنت تا پسلامت یابان داخل شے. یا ایوہ الناس افشو السلام اے خلقو سلام دیر کے ہر چاہتا سلام کوئے کہ پیجنے و کن پیجنے سلام ہوتا کوئے و اطعم الطعام با نہر باننے طعام اخروا وصل الارحام او در اشتدار خیال ساتا وصلو باللیل والناس نیام دش پیچ خلق ادی نتبیدار شمنزو نکوا نتدخل الجنة بسلام. میمونه بی بی در پیغمبر علیہ السلام بی بی در رضی اللہ تعالی عنہ اگه خپل یو وینزا دا اللہ در رضا دا پارا ازاد اکللا پیغمبر علیہ السلام تیر دی ذکر رکو نواتے ہو فرمائل لو اعتیتها اخوالکی کچر دار اخپل و ماماگانو لور کلیوی کان آزمن لی اجرک دا بستار پار دیر لوی اجرو کدی ماماگانو لور کلی یعنی رشتدارو لدی ور کلیوی نو اجر بدی پی دیر شویو. نو وینزی غلامان ازادول دا دی ترغیب اسلام ور کلی دی بہترین کار ثواب دی دا دی باوجود دا سل رحمه مرتبه دا دینم اوچه ترا ماماگانو لبدی ور کلیو. از صدقتو علی المسکین صدقتون مسکین لچه صدقه ورکنو دا یو صدقه دا و علی ذیر رحمه ثنتانی او کرشتدار لده دا یو صدقه ورکلا دا دو صدقه شولی صدقتون و سلتون یو دا خیراتو که و بده سل رحمی دا اکرلا. او چه کم سڑی دا رشتداره خیال نساتی وی جنت تا بنزی لا يدخل الجنة قاطع چه در اشتداره در اروله خیال سوک نساتی وی بالکل جنت تبنزی. بل حدیث کی راغلی لا تنزل الرحمة على قوم فيه قاطع الرحم باقی قوم باند رحمت نرازی با کم قوم که چه یو کسن داسی وی چه اگه در اشتداره خیال نساتی قاطع الرحم چه موجودی با طول قوم رحمت نرازی نو در اشتداره دیر خیال ساتل پکاری. وَاتَّقُوا اللَّهُ اُيَرِيكَ اِذَا اللَّهَنَا الَّذِي تَسَاءَلُونَ بِهِ اَغَا اللَّهُ چِ دَاغَ پَ نُمْبَانِ دَاغَ پَ وَاسِتِ بَانِ تَاسُ يَوْبَلْ سَرَ سْوَالُونَ كَوِي وَالْأَرْحَامُ او خبردارو سیگه دَ قرابت والونا در اشتدارانونا زان خبر ساتے قطع رحمین زان بچ کے اِنَّ اللَّهَ بِشَكَ اللَّهَ پَاكَ کان علیکم رقیبا پا تاسو بانے نگہ باننے تاسو تمام احوال او اعمال داغین واقف دے نو دا اللہ دا حکم مطابعت کوا ثواب بمومے کہ مخالفت کے نو عذاب بمومے او ستاسو تمام تعلقات دا رشتہ دارے داغی خپل خپل مرتبی دی مناسب دا اغی حقوق اپی جنا او ادائے کا. وَآتُوا الْيَتَامَى أَمْوَالَهُمْ وَرْكَوَيَ يَتِمَانُ تَمَالُونَ دَ أَغْوِي
یتیمان یتیم چاته وای په انسانانو کې چې د نابالغ بچو پلار مړشي نو دیتا یتیم وای بچه یتیم دی نابالغ دی او پلار مړ شو نو دا یتیم شو او په دې نورو حیواناتو کې چې مور یې مړه شي نو هغې ته یتیم وایي غوا مړه شوه بچی ته پاتې شو دا یتیم دی داسې ګډه چیلی اوخه چرګې چرګان دا ټول حیوانات چې مور یې مړه شوه نو دوی یتیمان شو او د انسانانو چې پلار یې مړ شو او نابالغه وي نو دا نابالغه یتیم شو او که د بالغ پلار مړ شو نو دې بالغ ته یتیم نه وایي د بالغ چې پلار مړ شي دا یتیم نه دی اوس چې یتیمان ماشومان پاتې شو نو د دوی چې کم مشر دی نو هغه ته ولي وایي سرپرست ورته وایي نو که پلار وفات شو نو نیکه یې ولي دی تره یې ولي دی مشر ورور یې ولي دی د ترزوی یې ولي دی دې ته ولي وایي سرپرست نو ولي او سرپرست ته حکم دی چې دا یتیم بالغ شي نو ته د ته خپل مال پوره پوره حواله کا او چې کومې پورې دې ماشوم دی او ته سرپرستی کې نو د یتیم ښکلي څیز ځان ته کومه چې په عوض کې بیکاره څیز ورکې بدلول مه کوه هسې په ناجایز طریقه ده د مال خوړل مه کوه وآتوا اليتامى أموالهم ورکه یتیمانو ته مالونه د دوی ولا تتبدلوا الخبيث بالطيب او مه بدلوئ تاسو الخبيث خبيث مال خراب مال بالطيب په پاکي زبان نه که تا سره ګډې چیلې دي خپلې او خوارې او ټپې ټپې دي او د یتیم ښکلې غټې غټې او سربې ګډې چیلې دي او ته بس بدلې کې چې د ده شل دي او زمام شل دي او خخه دې ته ځان ته کړې او خرابې دې ورکړې نو دا ستا دا کمزورې ستا دپاره طیب دي او د هغه هغه سربې او اعلات تا دپاره خبیث دي مه بدلوه په بدل کې مه اخله دغه خبیث په طیب باندې دا خپلې د کمزور ستا لپاره حلالې دي طیبې دي پاکیزه دي او دا یتیم هغه که اعلی قسم دی خو درله حلال نه دي نو خبیث دي نو بدلول مه کوه او داسې مه کوه چې خپل خوارې اغله ورکې او دا هغه ښکلي ښکلي ځان ته کې ولا تتبدلوا الخبيث بالطيب مه بدلوه ناکاره مال په ښه مال باندې دا هغه خپل ښه دی که ښه دی او که خراب دی هغه د هغه دپاره ښه دی او ستا دا خپل ښه دی که ښه دی او که خراب دی ستا دپاره ښه دی ولا تأكلوا أموالهم إلى أموالكم مخره تاسو د مالونه د یتیمانو إلى أموالكم د خپلو مالونو سره إنه كان حوبا كبيرا بشک دا لوی گنا د لوی وبال چې د یتیم مال ځان ته کې ټولته واخلې یا ولا په بدل باندې بیکار سوور کې نو دا حوبن کبیره لوی ګنا ده سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد لله رب العالمین اللهم ربنا آتنا فی الدنیا حسنة وفی الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وادخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار برحمتك يا أرحم الراحمين